السلام علیکم قدرمن دوستانو د خان کلک چینل په یو نوی او معلوماتي ویډیو کې تاسو ټولو ته هرکلی وایم. قدرمن دوستانو په دې ویډیو کې تاسو سره په یو داسې موضوع باندې مخامخ شویم چې ډیره زیاته اهمه موضوع ده. دوستانو دا موضوع د کونډو ښځو په باره کې ده. په دې ویډیو کې تاسو سره دا معلومات شریکوو چې که یوه ښځه همداسې کونډه پاتې شي او هغه واده ونه کړي نو هغه د کومو مشکلاتو ښکار کیدلی شي او هغه خپل خواهشات یعنی جسماني خواهشات څنګه بیا له غلطو لارو پوره کوي. په همدې اړه تاسو سره د یو خور خبرې هم شریکوم چې هغې په خپل یو میسج کې شریکې کړي دي چې د هغې خاوند کله مړ شو نو بیا په هغې باندې کوم حالات راغلل او هغې ته د واده اجازت ولې نه ورکول کېدو او بیا هغې خپل جسماني خواهشات له کومو لارو پوره کول شروع کړل. که غواړئ چې په ټولو معلوماتو باندې پوه شئ دا ویډیو خامخا تر اخره وګورئ. په دې ویډیو کې ډیر زیات مهم معلومات ستاسو لپاره شتون لري. دوستانو د معلوماتو درکولو نه وړاندې زموږ چینل خان کلک سبسکرایب کړئ، ورسره خوا کې د ګنټې نشان هم ووهئ چې په آینده کې مو له هر قسم معلوماتو خبر وساتو. قدرمنو دوستانو د دې خبرې نه به تاسو ډیر ښه خبر یئ چې نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم هم اکثره کونډو ښځو سره ودونه کړي وو، نو دغه زموږ لپاره یو ډیر ښه مثال دی. خو نن سبا زموږ په ټولنه کې کونډو ښځو ته ډیر زیات په سپک نظر کتل کیږي. د سپک نظر نه مې مقصد دا دی چې ځوانان خلاصه کوي واده کړي خلک هم له کونډو ښځو سره ودونه نه کوي او هر سړی کوشش کوي چې پیغلې او ځوانې جینې سره واده وکړي چې د دې له وجې کونډې ښځې د قسمه قسم مشکلاتو ښکار کیدلی شي. خو تر کومه پورې چې دغه کونډې ښځې د مشکلاتو ښکار وي او دوی ګناهونه کوي نو په دغه ګناهونو کې ورسره هغه خلک هم شریک دي څوک چې د دویم واده خواهشمند دي او دویم واده هم ځوانې جینۍ یا پیغلې جینۍ سره کول غواړي او نه غواړي چې یو کونډې ښځې سره واده وکړي او د هغې یو یا دوه بچي هغې سره وي او هغه هم ځان سره قبول کړي. دوستانو په یاد ولرئ چې یوې کونډې ښځې سره واده کول هیڅکله هم دا معنی نه لري چې هغه له عیب نه ډکه ده، ځکه چې زموږ په ټولنه کې زیات خلک دا فکر هم کوي چې دا ښځه بدبخته ده او قسمت یې خراب دی ځکه د دې له وجې خاوند مړ شو او که دا بل چا سره واده وکړي نو هغه به هم برباد کړي، نو دغسې غلط فکرونه هم باید ونه کړی شي. اوس تاسو سره د هغه خور واقعیا شریکوم چې هغې خپلې خبرې شریکې کړي دي او ویلي دي چې زه اوس 21 کلنه یم او څو کاله وړاندې زما واده وشو. د واده نه یو څو کاله وروسته زموږ ژوند ډیر زیات په خوشحالۍ باندې ښایسته روان و چې د هغې نه وروسته زما خاوند یو دم په یو حادثه کې وفات شو. د هغه د مرګ نه وروسته زه ډیر په غم کې مبتلا وم، ورونه مې زراوستلم او خپلې مور کره مې ژوند تیرول شروع کړل. څه موده چې تیره شوه زه پوه شوم چې زه مې هم په ورونو باندې بوج یم او ځوانه هم یم. که دوی زما د واده بندوبست وکړي او زما کور آباد شي نو دا به ډیره ښه خبره وي. په همدې باره کې ما د زړه خبره خپلې مور سره شریکه کړله. مور مې راته وویل چې زه به په دې خبره باندې ستاسو ورونو سره مشوره وکړم. کله چې هغې زما ورونو ته وویل نو ورونه مې ډیر زیات غوسه شول او ویې ویل چې موږ هیڅکله هم خپلې خور ته د دویم واده اجازت نه ورکوو او هغه باید موږ سره په همدې کور کې اوسیږي. د دې خبرو نه وروسته ما حوصله وبایلله او ما ته ژوند تیرول ډیر زیات ګران شول. ما به کوشش کوو چې ځان وساتم خو بیا مې هم ځان نشو ساتلی او د خپل لاس سره به مې خپل ناروا خواهشات پوره کول او خراب فلمونه به مې هم کتل چې په دې سره زه په ډیرو زیاتو ګناهونو کې مبتلا شوم. دا جینۍ ټولو خلکو ته پیغام لري چې هیڅکله هم باید په خپلو تورسرو باندې داسې ظلم ونه کړئ. که د هغې خاوند وفات شي او هغه ځوانه وي او د دویم واده خواهش لري نو باید د هغې په خوښه باندې دویم واده وکړئ. ورونو ته او مور پلار ته نه دي پکار چې په خپله لور باندې دومره ظلم وکړي چې بیا هغې ته د دویم واده اجازت نه ورکوي او هغه خپل جسماني خواهشات دغسې له غلطو لارو پوره کول شروع کړي. دوستانو دا وه زموږ د نن ورځې ویډیو. موږ د الله تعالی نه دا دعا کوو چې پاک رب دې د دغه خوراکۍ کور هم آباد کړي او خدای پاک دې ورونو ته توفیق ورکړي چې هغې ته اجازت ورکړي چې واده وکړي او یو ښځې کې ورته رشته ولټوي. امین. دوستانو تاسو په دې اړه باندې څه نظر لرئ؟ کمنټ کې راته خپل نظر خامخا ولیکئ. موږ به ستاسو د نظر په تمه یو. که غواړئ چې په آینده کې مو له همدغسې ښایسته معلوماتو او په زړه پورې واقعاتو خبر وساتو نو خان کلک چینل همدا اوس سبسکرایب کړئ، ورسره خوا کې د بیل نشان هم ووهئ چې په آینده کې مو له هر قسم معلوماتو خبر وساتو. تر بلې ویډیو درنه اجازت غواړم. په لوی الله مو سپارم. د الله په امان.